خپل غلطی ویډیوګانې هم وایرل کړي، بیا په سرو سترګو باندې جاړي. هم دا کوم تصویر او کومه ویډیو چې تاسو ښکاری، دا د مایا جی ویډیو ده چې خپله غلطه ویډیو په سوشل میډیا باندې راوړی وه، او بیا دغه ویډیو د وایرل کولو نه پس په سرو سترګو جاړي. هم قصه څه ده؟ د مایا جی دا ویډیو به هم تاسو وګورئ، او تاسو به هم دلته د دې دغه جړا هم وګورئ. دوستانو، دا جینۍ چې مایا جی نومې ده، او تاسو ته معلومه ده یا به نه وي معلومه، خو زه درته نن وایم. ویډیو هم درسره شریکوم چې څو ورځې وړاندې د دې یو ویډیو په سوشل میډیا باندې راغلله، او دغه ویډیو دومره ډېر زیات شور په سوشل میډیا جوړ کو چې د هر یو کس د دې د غلطي ویډیو غوښتنه کوله. اوس مهال د دې یو بل ویډیو مخې ته راغلی دی چې په هغه ویډیو کې دا په سرو سترګو باندې ژاړي، خپه ده، او د خپل دغه کومه غلطي چې دی کړې ده د هغې احساس ورته شوی دی، او معافي غوښتې ده چې ولې ما دا ویډیو خلک وایرل کوي. نو قدرمنو، ځینې کسان دا هم وایي چې دا د دې خپله ویډیو نه ده، بلکې دا د یو بلې جینۍ ویډیو ده، او هغه خپل څه بله قصه کې ژاړي. خو بیا هم ډېر زر به دا په رښتیا هم همدغسې وژاړي، ځکه چې دی دا کوم کار کړی دی، نو دغه کار د نه کولو دی. څنګه یو انسان کولی شي چې خپل جسم بل چاته بربند کړي او بیا د ځانه ویډیو هم وکړي؟ نو کوم کس چې دا کارونه کوي، نو ضرور به بیا هغه د دې سزا هم مومي، یعنی دې ته به د سزا هم ملاویږي، او سزا په دې شکل چې هغه بیا دغسې وشرمیږي په خپلو پردو کې او په سوشل میډیا باندې هم د هغه بې عزتي وشي.